أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم أنزل عليكم نبيانا نازل ک الله جل جلاله پتا سبحانه من بعد الغم پس دغمنا امانتن امن اغه امن څنګه نعاسن پرکالی دغه جنگ احد په دوران کې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام او د صحابه کرام دا یو سو سکنډا لګون د سات په دې باندې پټول باندې پرکالی رااله او چې کله هغه پرکالی ختم شو نو دې داسې تازه دم شو چې تا به دې اړو جهاد کې ستړي شوي نه دي داسې دم شو یغشا طائفة منکم چې پټوله یو ډله ستاسو نه یعنې دغه پرکالی او دغه امن وطائفتون او بل ډله قد اهمتهم انفسهم چاغي غم اغستیو قد اهمتهم چې اغي غم کې اچولیو انفسهم خپل ځانونو یظنون بالله او دی ګمان کو په الله تعالی باندې غیر الحق نا حق ګمان ظن الجاهلیه او ګمان د جاهلیت یقولون چې ویل دي هل لنا یا وایدی هل لنا آیا اشتزم نه پاره من الامر من شيء د اختیار نه شي قل تورت وایا ان الامر بشک امر چې د اختیار كله لله دا ټول د الله د پاره دی يخفون في انفسهم او دی پټي في انفسهم پزړونو خپل کې مالا يبدون لك هغه چې دی نخ کار کوي تا یقولون دی وای لو کان لنا کچری وی زمون د پاره من الامر شیون د اختیار نه شي ما قتلنا هاونا نبو قتل شوی مونږه په دې ځای کې قل تورته وایا لو كنتم في بيوتكم کچری وای تاسو په کورونو تاسو کې لبرز الذين كتب عليهم القتل خامخارا وتی بو راخکار شی وو ان راوتی بو کسان كتب عليهم القتل چې فرض مقرر شوی دی پای باندې قتل دل الى مضاجعهم اغزاد ډډې لګولو تبا دی راوتیو نو مرګ نه څوک بچ کیږي نه وليبتلي الله او دې لپاره چې امتحان وکړي الله تعالی ما فی صدورکم فاغه باندې چې تاسو په سینو کې دي وليمحص ما فی قلوبکم او دې لپاره چې خالص کی صفا کی ما فی قلوبکم هغه چې تاسو په زړونو کې دي والله علیم الله خبردار دی بذات الصدور فاغه رازونو د زړونو باندې ان الذين تولوا بشک کسان تولوا منکم چغی او ګرځي دستا سنا یوم التقل جمعان پاک ورځ باندې چې مخامخ شو دواړه ډلې د مسلمانانو مجاهدینو او د کافرو انما استذلهم الشیطان یقینا او خیول دی لره شیطان ببعد ما کسبوا فسبب د بعض هغه اعمالو چې دی کړیو تاسو کو به دا منافقین بزغینا الله جل جلاله د جهاد کاروانه غست ولقد عفى الله او چې کم کمزوري مسلمانانو زړه کمزوري او دا غي په ځل کې داسې خبر رااله یا غي واپس شو او بیرته چې کوم نه بیا الله تبارک وتعالى دا غي ظلم مضبوط کړو الله فرمایي ولقد عفى الله عنهم یقینا معفو کړ الله تعالی دا غینا ان الله غفور رحیم بشک الله تعالی بهون کې حلیم او د صبر خاوند دی